नबी अलैहिस्सलाम फरमाई सलासतुन ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु वला यंजुरु इलैहिम वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। कुरान के बार बार तासो है कि अलीम से तो वही दरनाक था, अज़ाबुन अलीम अज़ाब दरनाक। बिया माता खलक हुई कना आयो माता टेलीफोन को माता हुई मौली से वो ए मौलाना से वो तखबकीगा मो लेकिन ता यो खबर अकड़ी दा ता जमुंग द मशरानो हद को उस पकावे कड़े दे आगा सड़ी दी वावरी दा आगा कूर वाले दी वावरी दा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाली दी जमा वाइना नदा माता वी तावी ची दा बाजी बुढ़ागान चिरे दा बुढ़ागान जिनाकारी माता वी तातीर जुमा के दा से खबर अकड़े हो बुढ़ागान जिनाकार दी ची मावे नी गना तो हुए कना मशरा तवी आओ मावेली कना जदा खपले खबर ने इनकार न कोमा लेकिन पागेबान ने मा दलाइल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रिवायत पेश करियो नन पे बल रिवायत वावरा च पाग जुमा बान ने मानो पेश करे आग सड़े दी वावरी च सो कोई च ता जमुंगा द मशरान भी इज्जती वकड़ा द मशरान दा भी इज्जती व दा द पखपले करे दा बोला खपके गमो जका च बुढ़ा दी जिनाकार न दा संग भी इज्जती दा बुढ़ा जिनाकार न दा भी इज्जती न शवा او چې بچا کې دا کار موجود دی هغه په ډیر خپه کیږي او چې بچا کې موجود نه هغه په ډیر خوشحاليږي امام ابن تیمیہ مجموع الفتاوا جلد نمبر 15 کې وایي مجموع الفتاوا دا او جلد نمبر 15 پدې کې وایي چې هغه سړی چې زناکار دی دا سړی د زنا په بیان باندې ډیر خپه کیږي او چې څوک زناکار نه هغه په خوشحالي څوک زناکار نه هغه په خوشحالي نن ما ځان سره کتابونه راوړي دي او تش امام ابن تیمیہ میرا وڑے دے ذکر آباز خلق چلے دی امام ابن تیمیہ مقلدین دی امام ابن تیمیہ مقلدین دی او ماذا زان سرا آخر درسی نظام کتاب جلالین دا زان سرا تفسیر جلالین دارنگے دادو دا عربو دا علماء تفسیرون دا مازان سر راوڑی دی انقود الجمان دا کوئٹی دا مولی سے مولانا طویب سے میرا وڑے اس پر دین دا حوالے ہوئے مچی مثال پتور دالک سر زیناو کی دا غبس سزائی داغبا سزائی ما روایت پیش کو بدی باندے چکلا نبی علیہ السلام دریو کسانو سر اللہ خبری نہ کئی سلاست لا یکلمهم اللہ ولا ينظر الیہم ولا یزکیہم دا دری کسان دی چلا بوسرا خبری کو رہنے کئی در رحمت خبریم ولا ينظر الیہم او نبوتا در رحمت بنظر گوریم ولا یزکیہم او نبے پاکیم دا جہنم نبے نروباسی ولہم عذاب علیم او دی دا پار عذاب درناک دیم نو واور درے کسان کم دیم آغا کستے واوری چی سو کوئی چی دا بڑاگان بھی عزتی دام زوائی مراشا دا کو پیغمبر بھی عزتی کڑے دا کو پیغمبر وانستا اعتراض را گئے نبی علیہ السلام ویم شیخ زالن بڑا زناکارو لا یکلمهم اللہ اللہ وہ سر خبری لکئی دا چا سرام شیخ زانن بڑا زناکار داما ویلی کا پیغمبر ہوئی دی جواب را کما ویلی کا پیغمبر ہوئی دی چا ویلی دی پیغمبر دروغ ہوئی پدی روایت کی دی شک دے دا وہ سلسلۃ الزہب دے وگرے وورا موترزت دے مورا سلسلۃ الزہب دے سند کی گوتی ہوا اور دارنگے سندونے ہو گورا دارنگی عبارتیں ہو گورا بیا بزتا تو ہے مچی سندے سنگ دے سندے سنگ دے اللہ نے چاہ سر خبری نے کہی شیخ زانن بڑا زناکار چستا پلار زناکاری زما پلار زناکاری نو ندی کئی وسر اللہ خبری کنا چھ پلار دی زناکار دے زنانے منی کا اے سر زما سوئے مدا ازما کار دے چھ پلار دی زناکری او گرزی آگو دا غطر غلام احمد قادیانیہ خبر رکھا ہے غلام احمد قادیانیہ خبر رکھا ہے اگوی دا پیغمبر شو دا دیر شہوتیو نبی علیہ السلام یادی نعوذ باللہ ویزکا چوی دے اول اس خزی کڑی دی او نہ خزی پر ٹیم باندی پر نکاح کی ساتھی لی دی وی دا پیغمبر دیر شہوتیو نو مفتی مجتبہ سے بوی اللہ دی عمر کے برکاتو آچی وی دا پیغمبر شہوتی نو لیکن دا دی غلام احمد قادیانی موروا دا غی نمو گسیٹا ہے گسیٹا ہے وہ بازار کے گرزیدہ سڑی بائے پورتزان لبوت لو نو دا غزی ناکاروا نو دا غی اعتراض پچا باندے را گئے پو پیغمبر باندے را گئے
هغه اعتراض په چا باندې وکړو؟ په پیغمبر باندې چې پیغمبر چې د شهوتي نو راشه ته په ما باندې اعتراض کوې، ته وایې چې مولا تا مسله غلطه وکړه، بوډا زیناکار نشي کېدی، بوډا چې دی نظر خپلو جینکو ته هلکانو ته نه کوي، دا پیغمبر بیا ولې وی؟ پیغمبر دروغ وی؟ ولې پای وخت کې دا خلک نه و؟ دا پای وخت کې موجود و. نبی علیہ السلام ویم چې لا یکلمهم الله ولا ينظر الیهم ولا یزکیهم ولهم عذاب علیم. یوی پکې وی چې شیخ زان بوډا زناکار دویم مورا و ملک کذاب، چې بادشاہ دی او بیا هم دروغ وی، چې مولا دی او بیا هم دروغ وی. ځکه دا مولا خو چې امام دی، پیشوا دی، مشر دی، دیم ملک دی که نه؟ و ملک کذاب، بادشاہ دی بیا هم دروغ وی د سیاست لپاره. الله به سره خبرې نه کوي، هغه نه به ته رحمت په نظر ګوري. بل واوره وایل مستکبرون، هغه سړی چې زما په شان د ټکي درکې نه لګي او بیا هم متکبره دی. هغه سړی چې د ټکي درکې خطا دی او بیا هم څه وایي، هغه بیا هم چې د متکبره ګرځي. نو نبی علیه السلام وایي د ده سره به څوک خبرې ونه کړي؟ الله به سره خبرې ونه کړي. ګوره ګوله خفه کېږم.